السلام علیکم زمانو محمد خان دی د افغانستان سره تعلق ساتم از د کابل نه راغلی د ما د سترګو خوښ شوی و ماجد کې جمعات کې مې او دس کا ول ته میخ پکې تل او ال ته زما د عملیات اپریشن چې کم کړو دا صحیح نه و دل دراغله ما د اسپیټال پاکستان اسپیټال ته اف ای او ته د ډاکټر صاحب مشتاق نه یو جان مننه مونږ ته ډیر یو صفا اپریشن وکاو د هغه اپریشن نه زه اوس ډیر خفیل کوم د افغانستان کې چې کم کړو هغه ټیک نو دلته چې کوم راته کړی دی ډیر ښه وکړو ډاکټر صاحب مشتاق سره دی الله ښه وکړي او څه ډاکټران چې دي دلته چې دا دې هسپتال کې کار کوي اف آی او کې د موږ سره ډیر همکاري وکړه او د موږ سره ډیر ښه وضعیت وکړو موږ ته ناراضي زه ډیر ښه فیل کوم الله دې دوی سره ښه وکړي څوک هم که غواړي چې علاج کوي نو د سترګو دپاره دې د اف آی او هسپتال ته راشي ډاکټر صاحب مشتاق سره دې ملاقات وکړي انشاءالله چې د خون به ښه ورسره علاج کیږي او خاطر به هم د نور هسپتال نه دلته نظر ډیر ښه کیږي انشاءالله مننه.